बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू प्रोग्राम ने यतीम वासर आज़म सासुद इखलास खादिम इला सहारा मलګرو راغلیو د ادینځای شوی هغه کورلا 13 هفته چې کومه تاسو جوړولې وي تاسو دردولې وي تاسو ډېر زیات غمونه درکړو نو د ټول ډېر زیات خپل تاسو نه ډېر زیات معذرت غواړو او دریسل وی خپانه چې کومه پلاس کړي د نمائنده نوم په پاوله کې وایو او لاست نمبر چې کوم راغلی نو نمبر او د مخې سره به دغه سره پیسې وایو ځکه چې ټیم ډیر زیات لیټ دی او اسینه چې ماخام شي تیار شي بیا کیمرې هم کار نه کوي او لیستونه زیات نو لکوټي مونږه لیټ شویو کوشش وکاو چې زر تر زر تاسو سره په خان داس کې لیستونه پڑھاو کو او کم نمونه یا داسې سا نیمګړتیا کا پکې راځي نو هغه ان شاء الله بیا تاسو سره مونږ کوشش کوو چې هغه هم پوره کومونګه ان شاء الله سبا داسې نوي خو بهرحال نمونه ډیر زیات دي او وخت زموږ سره ډیر لږ دی نور پرې وته والا دی نو راځو لیست طرف ته خلګو سره پاکستان لیست 32 82 ملیشیا نه 9909 سے آسٹریلیا نه 5000 ابو جلیبی د قطر نه 500 نگین ته مرګره 1000 روپۍ دی پیسې عبدالرحمن او داغه د بچانو د اسلام آباد نه 1000 خورشید اپلی دی پېښور نه 5000 روپۍ پیسې پیسې گلزار صاحب د صوابای نه 2400 روپۍ دی بچان د بار سلسله 1600 روپۍ دی کور د بار آصف صاحب کراچۍ نه 1000 بوس کاټلنګ گروپ کاټلنګ نه 500 تکریم الله 400 1000 حضرت الله چمن بلوچستان 5000 زین اللہ پاکستان 1000 محمد اسرار دعا پر اپیل کرے 13500 اکرام ہمدرد شوز اور کپڑوں دا پارا تیمرگیری نا 5000 روپے احسان سے مردان 1000 سان خان دعا دا پر خصوصی اپیل کرے فرانسیانا 9944 روپے 808 عمر علی او دا علی ملگرو طرفا 14320 عمر او علی دا دوبائی نا کم دو ملگری 808 لاس نمبر دے دوبائی نا 14320 شیر محمد ملیشیا نا 10112 احسان صاحب سعودی عرب نا 203 روپے الڈن بھائی 500 ابراہیم صاحب سعودی عرب نا 1550 ارشد صابر خرکے 3200 عمران علی دبئی 7000 2145 6000 محمد علی عمان 3500 شیر علی شرنگل یونیورسٹی 500 غلام گل اور دوست بریکوٹ 500 گل غلام اور دوست بریکوٹ 500 روپے کورم والا کمی ساملا سے بقطر کے 500 ریال قطریہ والے کڑی دی 5000 روپے دے بچان دا پارا 5000 راتلون کے دو پروگرامون دا پارا نور اخلاص ویلفیئر آرگنائزیشن یتیمانان دا پارا امین صاحب دا ملائیشیا نا 1000 روپے سلطان حاضر اور داغا دا ملگرو تربچ کے میں پیسے راغلی داغی کے 3000 عبداللہ قبل 1000 خان اور داغا ملگری سعودی عرب رین نا 6900 روپے حماد صاحب جبیل خارنا 2000 روپے اور بادر سے دا خیبر ہوٹل گلاباد نے 10700 اور گلالائے بچے دا ایئر اینجل ایجنسی نا دا سعودی عرب نا چکمی 7000 روپے راغلی اور شامین دکاندار نا تازہ گرام 2000 روپے خبر کو دنگ سرا کہ پیسے بلستے دا ریاض سعودی عرب نا چکم ملگو ریال نا رالی گلی دی 07520 ظاہر شاہ 25 عبدالکبیر 10 چمن گل 10 واحد خان 8 برکت 2 ابو عبداللہ 50 ابو حنیفہ 50 عبدالعزیز ملالہ بچی کے لیے 200 حیا زمین یوسف زئی 100 حشمت علی 55 عبید اللہ 50 نوالوم 10 ابو ریحان 100 72 نمبر طرف 50 بر سواد سروانڈا 20 اسلام 65 وکیل شاہ 50 شاہد خان 25 سپندہ دیرے والا 105 شار خزان 160 حیات محمد شپرا 10 اجمل واجوڑے 30 شاہد اسلام 100 186 طرف 30 997 50 نصر اللہ 30 حیا خان مخبز 30 محمد صدیق 10 عزیز اللہ 20 سکول سعودی عرب 10 انور زیبوچ والا 200 محمد سے طرف 100 شیر علی اسبن 70 اجمیر مخبز والا 30 زمین 50 سید ابھی 62 بخت سے 27 حبیب اللہ 30 کفایت 10 مخبز جلیہ 100 شارہ طائب 25 لاتوتی مخبز شارہ سلامنا افضل خان 10 000 نا 20 مخبز 10 اور درگاہ دیرے والا 20 الراجی اکاؤنٹ کے دے دیں سرا شیر نواب صاحب 100 خمیس مشید 100 نیاز بر خان 70 ابو مشال 40 عرفان 10 بختور خان 50 شہریار اور محمد خان 60 علی رحمان 100 بیا خان شیر دے دنگ سرا دے طائب نا اسماعیل ڈرائیور 5 زیارت 5 نوالوم 5 30 88 طرف 10 نوالوم 5 ایان 5 اور طلحہ خان دے طرف 3 ریال جنید عزیر صاحب دے دریا سعودی عرب نے امتیاز 50 ہدایت 10 جنت حسین 5 اور نوالوم 10 عمران صاحب دے دریا سعودی عرب نا حشمت خان 20 عالم خان دعا پر اپیل 20 بابو جان 50 317 طرف 10 محمد زرین استاذ 10 رشید توتا 10 جمشید بلوگرام 10 انڈین بائی کی طرف سے 25 امین گل 20 حیات محمد 50 نامعلوم 8 فضل رحیم سعاد 24 اور اسرار الپورید طرفہ 10 ریال انور و شہزادہ سے لسٹ سرا دریا سعودی عرب نا محمد ظاہر 20 073 دعا پر اپیل کرے 30 عمران بھائی 15 اور 604 طرفہ 250 پاکستانی روپے 543 10 نوالوم 10 نوالوم 6 نوالوم 7 عمر 5 007 10 289 10 164 10 طاہر 10 982 5 روزی خان 10 ہادی خان 5 نیک رحمان 10 بخت زمین 5 اور ارشاد بھائی طرفہ 10 ریال شمیل سے سرا دریا سعودی عرب نا موسیٰ خان آٹومیٹک پمپ 22
345 طرف 20 ابو احمد 50 152 طرف 15 313 20 منہاج 50 ابو علی 70 ریال شب قدر 224 10 بلال 10 دا غریبانانو نوکر کڈ والا 25 حمدان 25 شباب و ریحان فور 10 ابو طلحہ 25 حبیب 25 نیاز محمد 141 ابو عصمت دوادہ بیر اپیل 5 اظہر الدین گڑیا اور بچوں کے لیے گڑیا گڑیا اور گڑیا دا بارہ 100 880 طرف 15 بیاجمہ خان سے فلسطین سرا دریا سعودی عرب منفوہنا امان اللہ 50 عمران 50 نصیر اللہ 5 ضیاء اللہ 5 شہاب الدین 5 عزیز اللہ 1 نوشاد 114 نعیم اللہ 20 احسان 100 مصطفیٰ 30 پیر صاحب 75 محمد مصطفیٰ 25 محمد اسماعیل 25 انور میدان 120 خائستہ باچا کنبڑ میدان 235 ریال سار زمین 130 راحت فیاض اس گھر میں گڑیا ضرور لے ویچے دے بچیانو دوبارہ گڑیانی والے 257 884 طرف 115 احمد 10 دیر جندل خان آباد 2 کلو گوشت زمین فنڈ کے لیے 50 اور 50 دے بچان دبارہ احسان اللہ سے طرف 50 سلیم خان دے زمین سراد سویدی نا نامعلوم 5 احسان 10 محمد خان 10 057 12 نسیم 15 ریاض 5 استاد ثوابی 5 پرویز 50 454 5 گل عظیم 5 ہارون 10 بیابو حمدان سے فلسطین سراد ریاض سعودی عرب نا شریک الہدف 20 شرکت الہدف ورشہ 30 ابو ارسلان 20 اسماعیل 5 نامعلوم 5 ورشہ 10 نامعلوم 50 سردار 5 عطاء الحق 5 ابو محمود 20 اور نامعلوم 30 ظاہر شاہ سے دیدنگ سراد سعودی عرب الخارجنا 65 80 50 عزیز الحق 25 313 20 بچا حسن 10 جلیل 10 پیر صاحب 10 بقالہ خالدیہ 10 حنیف 5 محیب 5 بادر منیر 15 نائب زادہ 10 مجید 7 عیان اللہ 5 عمر رحمان 4 محمد یونس 5 سردار خان 5 فضل رحیم 10 بادشاہ منیر 10 محمد حکیم 5 نامعلوم 5 خیستہ بادشاہ طرفہ 5 ریال رفیع الرحمان سے 5 سجاد 5 نصیب الرحمان 5 نصیب روان 5 اور ظاہر شاہ طرفہ 9 ریال القاسم گروپ نظر سردے 55 10 842 10 0564 10 حکیم 3 کارڈ 120 ریال دفتر علی 5 پیاز 10 عباد اللہ 50 اور نسیم خان کانجو 70 ریال ابتاب سے دے سراد دمامنا 907 200 907 100 855 10 304 20 متھر اردو زبان والا بھائی اس کی طرف سے 50 اور 600 لاسٹ نمبر دے طرفہ 200 قاسم اللہ سے دے دو اثرنا نامعلوم 10 سلمان سلیل 50 احسان اللہ 20 علی فرمان 20 سعدیار 5 ساجد خان 10 عمران الدین 30 ضیاء الدین 10 نیاز محمد 15 سہراج 20 بلال متوا 10 صالح محمد 5 سعد اللہ 10 سمیع اللہ 20 اور اسرار بادشاہ کی طرفہ 20 ریال نور زمین سے دے دیں سراد ریاض سویدینا 1431 کی طرفہ 300 امداد حسین 20 50 69 20 ظاہر شاہ دیرے والا تمیر سے 125 59 52 50 پاتین 100 نامعلوم 10 نور محمد 10 ظاہر شاہ 10 پرویز 5 واحد گل طرف 4 ریال نامعلوم 10 کلاس نمبر 0501 50 عبید 20 حسن گل 20 سجاد کنڈکو 5 ارشد 10 سرز علی 30 خالد 10 فرحات 15 نثار 20 سراج 10 عثمان اوبر 5 وکیل 10 طاہر ہوٹل والا 20 فضلی ودود 20 ملک 10 ریاض 5 برکت 5 محمد کریم 2 فرمان 10 سلطان 1 بغزادہ 15 اجمل 2 فضل کریم 2 اور جمال شاہ طرفہ 3 ریال سمیع اللہ سے سراد دمام امیر ادم خیل طرفہ 50 طاہر خان اور داغم الگور 125 ضیاء اللہ 10 ابو عبداللہ 10 یوسف خان بھائی 50 سمیر باڈی پارٹس بریکوٹ پاکستان 100 سلیم بھائی 10 شکیل بھائی 10 ریاض 10 عبداللہ 10 کشمالہ بچی کی طرف سے 40 ذاکر الخبر 130 96 44 50 سلیم بھائی سپو 50 اور ڈاکٹر فضل ستار طرفہ 50 ابرار سے سراد جدینہ مینا گل 50 شفیع اللہ 50 حسانی گل 20 محمد رفیق 20 اختر رحیم 20 عدالت خان 10 خان 5 باچا امین خان 5 معصوم جان 2 ابو عمر کار 10 اور ابو خبیب طرفہ 20 فرید گل 50 658 50 سبز علی 20 عمران 50 عبدالروب 170 شنگلہ پیر آباد 100 سردار رضوان 100 619 20 ولی خان 10 سوات املک درہ 50 صابر اور اس کے 2 جوڑ زبان والے اس کی طرف سے جو بھائیوں نے ڈونیشن کیا ہے صابر 30 باری کرم 50 شمیم 5 العیون 2 شمیم 20 العیون 10 کبیر 10 آصف شاہ 10 رفیق 10 دکان 50 سکندر 5 ایوب 10 سلیم 10 نور نبی 5 شاہ جہان 10 نذیر 20 محمد عثمان 5 اور محمد اخلاق 10 ظاہر 5 حفیظ 10 شکیل 20 علی اصغر 5 افضل 10 اقبال 10 زمرد 10 اکبر 20 نور 10 اور منور کی طرف سے 5 شریعت سے دے دریا سعودی عرب نا نواب 20 نامعلوم 20 560 10 اشفاق 50 شاہ زرین کارو دیرہ 75 سلمان دیرہ باڑوان 200 زیارت خان 100 774 طرفہ 200 مخرجت بخاری ہوٹل اوپر دیرے والا 300 252 طرفہ 50 071 345 زڑور 100 46 1200 افضل بھائی 50 صدیق 111 شیر علی اور 200 اور عنایت اللہ طرفہ
100. اسماعیل سے دے دیں سر آدھا سعودی عرب نا اسماعیل سے طرف 100 امین 10 عمر واحد 50 نامعلوم 10 نامعلوم 10 معاذ 20 ہلال 10 نامعلوم 10 جاوید 20 حسین 10 اور ظاہر طرف 10 عبد المجید سے دے دے ریاض شاہ ظہیرنا ابو شاہان 50 شاہ حسین 15 دلاور 2 پر خصوصی اپیل 50 محمد علی 50 کابل خان 20 فضل بادشاہ 70 عزیز الوہاب 5 عمر محمد فیصلیہ 10 رحمت علی فیصلیہ 10 محمد واحد فیصلیہ 5 شاہزادہ فیصلیہ 10 فضل ربی فیصلیہ 10 محمد نواب 10 خان فیصلیہ 10 اور نامعلوم فیصلیہ 5 عجب خان 16 نمبر 50 گھر کے لیے اور 50 تیرے بچاندہ 1200 نجیب سے طرف 5 عیسیٰ خان 15 شیر حیات نمبر 16 20 زمر الدین نعمت اللہ 4 عجب خان دیرہ 56 ہدایت روضہ 20 گلاب رشید اہلی 49 افضل خان خلیج 10 سیال محمد خلیج 50 حبیب خان خلیج 50 محمد نعیم خلیج 10 حضرت حسین خلیج 50 فضل امین خلیج 10 گلاب واحد خلیج 7 نیک زادہ خلیج 5 جان زادہ خلیج 5 حمید اللہ خلیج 28 حمید اللہ خلیج 20 نواب زادہ 10 حیات محمد 5 یار محمد خلیج 10 ارسلان خلیج 23 انور خلیج 10 گلبر خلیج 5 77 44 50 حسن نسیم 20 اور طارق نسیم دے طرف 20 اجمل نسیم 12 امین اللہ 10 زمان 50 حافظ صاحب نسیم 10 پیر محمد خان نسیم 10 حبیب اللہ جان نسیم 10 مقدر 10 ممتاز 10 لال بخت شاہ 36 اہلی بینک 100 اہلی بینک 200 گلیار 16 نمبر نا 100 شاہد ملہم چیزنگ سرا کملے سے مرگر نامعلوم 10 97 62 10 پنجابی بھائی کی طرف سے 10 حاجی صاحب 5 570 نہ 10 54 نہ 10 نامعلوم 10 محمد زادہ 50 510 نہ 10 ملوک 5 اسماعیل 5 زاہد 12 اجمل 11 ہدایت اور 2 سے 119 مسلم خان دا طرفہ 10 شنو 5 یار محمد 10 سہیل خان 5 سلمان خان 10 نعیم بادشاہ 1 شاہد 10 محمد 10 خورشید خان 5 قاسم 15 زاہد 4 علی خان 5 شاہ پرس 4 شہزاد 2 رحیم بادشاہ 5 34 طرف 10 زیر رحمان 25 صالح رحمان 30 نامعلوم 5 رسول محمد 5 زبیر 5 شاہ زمین 5 لیاقت علی 10 عبداللطیف سوڈانی 10 متوع 10 واحد گل 5 حسن زیب 5 تندور والا 10 اور فیصل دے طرفہ 6 محمد زاہد 10 بخ زمان 10 اسلم 5 42 63 10 امجد علی 10 062 15 جان رحیم 5 گل رحیم 10 زمین خان 10 طارق 3 نامعلوم 5 فرید گل 10 شاہ یوسف 5 پیاس 5 سلیم خان 5 اکبر زادہ 5 رستم خان 5 تاج محمد 10 شاہ 5 نوید 5 نامعلوم 20 امان اللہ 10 نامعلوم 10 انڈین بھائی کی طرف سے 15 قاسم 10 نامعلوم 10 مصطفیٰ 15 اور ابو ہلال دا طرف 50 23 43 15 اسد خان 5 رحمان اللہ 5 نامعلوم 5 عبدالرحمان ہندی کی طرف سے 5 رب نواز 9 عمر حضا 5 عبداللہ 5 580 2 ارمان اللہ 10 نامعلوم 5 نامعلوم 5 نامعلوم 5 یمبو گروپ نظنگ سراغلی ملگرو نیاز برما دوادہ پر اپیل 10 شعیب 1 عالم خان سندل 50 فضل محمود 10 عدنان 10 فاروق 5 حبیب 3 مصباح الدین دوادہ پر اپیل 3 یوسف دعا فیل 10 دلدار دعا فیل 10 شاہ نواز خان 5 انور بادشاہ 4 زبیر خان 20 ریال عمرایت 5 نامعلوم 15 معراج الدین 10 نامعلوم باجوڑ 19 نامعلوم باجوڑ 62 نامعلوم باجوڑ 10 792 باجوڑ 20 ایم زیڈ باجوڑ 10 جمال شاہ 2 سید عالم سواد 16 پوجی باجوڑ 35 فیروز شاہ 11 عبدالرحیم شاہ باجوڑ 30 نامعلوم باجوڑ 30 حاجی نوشیروان 19 صدام باجوڑ 32 جان برخان گوگیال 12 شہزاد خان 20 شعیب 1 488 50 ٹیکسی بائی 115 محمد شفیق 5 گلاب شیر 5 محمد عنیب 5 فہیم خان 10 حیات خان 10 جاوید خان 10 شیر رحمان 10 خیستہ خان 10 عزیز خان 6 بہادر 7 5 روح اللہ 10 محمد سعید 10 جہانگیر خان 10 محمد پری 10 عمر علی 10 شوکت خان 50 حاجی نذیر 12 واحد اللہ 10 عقیل خان 10 کامران اردو زبان والا بھائی 15 مجاہد نیپالی 5 شیرین 10 ریاض علی 10 نجیب اللہ 10 زاہد علی 25 خیال محمد 5 گل ملا خان 10 صاحب زادہ 5 ابو وقار 10 19 20 30 حمید خان 10 آفتاب 10 کفایت 30 سلمان 20 سمیع اللہ 10 پرویز 10 پرویز اور دوست 10 گلاب شاہ دعا پیل 50 سپیر اللہ 5 سپیر اللہ 5 دعا پر اپیل ساجد بھائی دعا پیل 50 فیض الرحمان 10 عبدالقادر بھائی 10 فردوس لالا 10 شیر زمین 5 رحمان اللہ 2 عالم زیب 2 عزیز اللہ 10 حمید خان 2 ابو عبداللہ 5 جہان زیب 5 سجاد 10 مختار 5 محمد سعید 5 نامعلوم 5 نامعلوم 2 نامعلوم 2 نامعلوم 2 حبیب خان 5 حسمت اللہ 2 اپیل 15 خانجی 5 عثمان 2 اور خان شادہ طرف 5 ضیاء اللہ 5 مدثر خان 5 شاجی 10 امین اللہ 5 سعید خاکسار دعا پر اپیل 10 صداقت سعید ایڈمین دعا اپیل 100 ریال
سٹیل میل گروپ دا طرف نا 45 حسین سر انور گل سے دے مرگرو انور گل سے لستے دو بھائی علائن نا عابد سے طرف 10 درہم 20 72 5 اور 11 20 طرف 5 محمد عزیر سے دے جبل علی نا سجاد ڈرائیور 50 نوالوں 20 خان شموزائی 20 مواج خان 10 اسلم دیر 10 اور رحیم محمد دیر 10 انعام الحق سے دے دبئی نا فضلیات دعا پارے فیل 30 اجمل 20 اول خان 20 نوالوں مردیپ سٹی سینٹر 30 اور انعام سے طرف 20 اقرار سے دے سرا دو ورلانچ دبئی نا محب اللہ افغانی 20 نوالوں ہدیر مارکیٹ 50 ضیاء الرحمان 10 عطا اللہ 100 اسحاق سے طرف 10 طارق اللہ سے دے سرا دو دبئی ستوینا ولی اللہ 20 سعید اللہ 60 نوالوم 10 نوالوم 10 نوالوم دعا پارے فیل 20 سید عباس سے طرف 100 رحیم زادہ سے دے سرا مصطفیٰ نمبر 47 ابو ظبی نا انور ملک 5 عمران 10 یاسین 10 فرمان 5 لالی 10 احمد 5 سید عمر 10 نوالوم 10 نعیم 5 محمد 2 نبی خان 1 محمد اثر 1 حبیب الرحمان 10 رومان خان 5 جنت خان 5 صورت خان 5 نوالوم 5 وارث 5 اسماعیل مردان 10 شکور تخت بھائی 10 رحمت زرین بینگش 15 عبدالکبیر 10 حیات 10 عمران صوبان 10 الیاس ریکوری 10 نوالوم 21 20 بشیر 20 حضرت بلال 50 طیب 25 اور 34 64 طرف 30 جمال سواد 15 اقبال حتا 25 نواز خان 10 حضرت حسین 50 ملنگ 20 ارشد زمان 100 خالد پنجابی کی طرف سے 5 زاہد گل 20 زرمرین خان 25 نامعلوم 10 اور عمران پنجابی کی طرف سے 37.5 درہم زید چنگی 15 گل محمد 2.5 ریحان بنگلہ دیش بھائی کی طرف سے 5 صادق 5 موسم خان 20 عقیل پنجابی کی طرف سے 20 قادر زمان دعا پارے فیل 10 بخ زمین 10 حضرت علی شاہ 5 کلیم اللہ 5 اشرف علی 10 عین اللہ 5 مظفر خان 5 اسلم 10 صلاح الدین 3 کریم زادہ 5 پہد 20 گوہر 20 صابر شاہ 10 اسد 3 عالمگیر 5 ذیشان پنجابی کی طرف سے 10 سیف اللہ 5 غفران 3 نامعلوم 2 عاشق حسین 2 ابو ذیشان 10 ابو عدنان 2 ساجد 2 امجد 2 صابر شاہ 2 فضل زبان 5 منیر پنجابی کی طرف سے 5 مراد 5 اکرام علی 5 اقبال 110 نامعلوم 5 20 اپریل 40 عمران 5 مراد 5 فضل 5 منظور 5 عرفان 5 مشتاق 10 بخت زرین 5 روسیر 5 عجب خان روم والا 170 ابو مریحہ 4.25 مینا دار 3 ابو فرمان 3 مہربان شاہ 2 حکیم بنگلہ دیش بھائی کی طرف سے 1 علی رحیم 2 رحیم اللہ 2 کمال 1 صدام 2 اور عبداللہ دا طرف 1.75 درہم انسان صدام حسین سے لکھتے دبئی امارات پجرینا عمر سے طرف 5 حتا سے 50 نامعلوم 20 سعید بھائی چوس کا ملگری خوربکان علی موسیٰ کیمپ طرفہ سعید 5 748 10 گل 5 156 5 688 5 اختر زیب 10 647 5 نامعلوم 7 شمس 10 محمد 20 شاہد 10 حیدر 10 نامعلوم 10 ارشد 10 اور خان بادر طرفہ 5 عثمان زیب سے دے دیں سرادہ پجرینا کملگر دے مور پلار دعا پارے فیل کڑے 25 عدنان 5 نصیب گل 15 یونس 5 انور شاہ زیب 20 ابرار دعا پارے فیل 20 حبیب اللہ 40 یاسر 15 امین دا طرف 10 فائد خان 15 اختر منیر 20 سمیع اللہ 50 اسرار 70 عثمان 20 علیب خان 20 عجب خان 10 ارشاد اللہ 10 ملک مصافی 25 کشمیری بھائی 25 نامعلوم کلبہ 25 الہدا سپیر پارٹ 30 امان ملک ماں باپ دعا پارے فیل 50 محمد زیب 5 طاہر حسین 10 انور زمان 5 گلایات 10 باچی کمبل گری دا بدیا ندی ابو سہیل دعا پارے خصوصی بل کڑے 100 اس سے کم یوسف خان تا ممبر دبا کے ملگرو پیسے والا کڑی دی نامعلوم 10 سبحان اللہ 10 دل بہار 20 نامعلوم 10 نامعلوم 10 اور شاعروم دا طرفہ 5 سبحان اللہ سے لے سرا دا شارجینا العیل دا طرفہ 55 404 دا طرفہ 10 درہم حیات اپریدی دعا پارے بل کڑے 10 قیصر 10 اصغر حسین 20 عثمان 20 نیاز 10 نور ابی 20 280 طرفہ 10 160 10 عطا الرحمان 50 نواب 20 رحیم اللہ 20 ضیاء الدین 15 شوکت 20 عید اللہ 10 عمران 10 وقاص خان 10 عبداللہ پشاور 5 عصمت 5 فضل خان 5 نامعلوم 10 سلمان 50 فاروق 50 انور فاروق 50 ذیشان 50 اسلام دیر 20 عباس فاروق 10 اور ساجد 10 انور مسعود طرفہ 10 درہم اکرام 5 امین اللہ 10 بلال 10 نامعلوم 100 بادشاہ اسلام سے دے سرات شارجینا 63 67 دربہ 15 61 74 5 نامعلوم 50 محمد شاہ 10 اور بادشاہ اسلام 50 سلیم خان دے دیں سراد زید شارجینا ابو عثمان 10 25 90 20 19 79 10 ابو طارش 20 مظفر خان 10 92 10 50 اور 947 دربہ 50 سبحان اللہ سے دے دیں سراد اجمان دار میکس طرف 100 ہارون سے دے دوں گا چکم 630 سے دے بچاندہ بارا لے گلی دی اور 300
درما ور کړی دی اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن کم دی یتیمانانو چې زمکه مونږه غیسته دا غوی د هاسټل لپاره هغه کې پیسې ور کړی دي نو اس کا بدی هفته کې کوم نور ملګرو پیسې ور کړی دا غوی به تمه چار زمونږ پیسې ول نه راغلي چونکه سبحان الله به فرمایش وی چې د عملګری نه وي دي د زمکه چې کم ډونیشن تاسو ور کوي دا غي د لپاره چې کله زمونږ دراتلون کې 10 تاریخ هغه نیټه پوره شو تاسو دا پیسې مونږ ترولېږئ څنګه چې د یتیماس پروګرام لیستونه شیر کېږي داسې د سعودي دوبۍ ملیشیا بحرین کویت ټول پاکستان چې څومره هم د زمکه پڼوي هغه به باقاعده مونږ تاسو سره خصوصي پروګرام نشر کوو د دفتر نه او یوې روپۍ لیست په مونږ تاسو سره شریکو نو د زمکه د فند لپاره به ان شاء الله مزید مونږ تاسو سره راتلون کې میاش کی پوره ډیټیل شیر کوو 526 د طرفه 40 بیا څنګه د عملګوین شارجې نه چې کوم نواب صاحب د طرفه 100 درهم او 59 د طرفه 30 درهم صدیق اللہ صاحب رسول خیمہ نعیم اللہ دیر 2 پروگرام کے لیے 40 چې کوم د دې کو لپاره 20 او 20 راتلون کې لپاره سعید پشاور 5 قادر خان 10 نمالوم 10 نمالوم 5 نمالوم 3 نمالوم 2 محمد حذیفہ 10 شیرشاہ کویت خافرو د طرفه 10 عالمان شاہ 5 انور زیب 5 او نمالوم د طرفه 2 دینار لیاقت صاحب د موږ سره د عمان نه تاج گراج والا د طرفه 6 عمانی رامداد ماما 1 جمشید 5 سجاد 1 خان 1 شیر لالا 1 حمید 2 امیر گل ماما 1 امیر خان 1 نامعلوم 1 ملک بخت زادہ 200 پیسہ بختی 2 نامعلوم 500 پیسہ نامعلوم 1 نامعلوم 1 نامعلوم 1 اکرام صاحب د بحرین نظر سره عرفان بھائی د طرفه 10 دینار حضرت نواب 2 سلطان غنی 5 سلطان محمد 1 غنی رحمان 2 ابراہیم صاحب د سره د برونائی دارالسلام نے ابراہیم صاحب د طرفه $100 حسین 10 نامعلوم 10 نظر خان د طرفه 10 عبدالولی صاحب د سره د ملیشیا کوالالمپور انٹرنیشنل ایئرپورٹ نا عبدالولی صاحب د طرفه 50 رحمان اللہ 50 رنگئی شاشان 20 سعید 12 نامعلوم 10 نامعلوم 2 قمبر 20 راج 11 نامعلوم 10 نامعلوم 2 شیر باچا 5 ضیاء اللہ 10 بابو 10 خلیل اللہ 10 حسین 10 سلمان صاحب د سره د ملیشیا کولا ترنگانو نا عظمت 20 جوہر شاہ 20 ابرار 10 نامعلوم 20 نامعلوم 30 خاص دمدی صاحب د سره د پہنگ نا 533 د طرفه 20 رنگئی حیدر علی 20 میسان امیر صاحب 50 مسلم 5 انعام 10 غفران اللہ 10 کفایت اللہ 10 سالمان 10 ابرار 10 عبدالرحمان 10 اسماعیل 10 زبیر 10 آجی 10 انور خان 50 گل رحمان 20 بخت زیب 10 حضرت امان شنی 10 ابرار 10 دانش خان 20 محمد بادر 10 امجد 10 بختی بادر 25 نادر خان 20 روخان سید خصوصی دعا پر اپیل 20 ریمان 10 شیر نواز خان 25 رشید 10 ابو الخیر 20 عبداللہ جان 50 مجاہد 25 وارث خان 20 اثر خان 10 بخت اکبر 10 معراج 10 شیر احمدی 10 شیر علی 10 حسین 10 او غنی رحمان سے تچوس کم بس سبا کی ملگرو کڑی غنی رحمان 10 سلاتی زرگر 10 بہادر شاہ باچا 10 چکم مورتی کی ملگرو محمد ذاکر شاہ 10 امین اللہ 5 نامعلوم 10 نامعلوم 5 عجب باچا 10 مختار 5 شعیب نانا 5 انور سید 5 نور رحمان 5 نادر خان 5 ضمیر نانا 10 حمید 10 منیر احمد 10 سہیل خان 10 صاحب زادہ 10 او جمیل باچا دا طرفہ 10 اقرار 20 851 دا طرفہ 10 حکیم زادہ 10 او امین ایوب دا طرفہ 5 معراج ولی سے بلے سے منگ سران او بیگای لسٹونه لګلې سید احمدی صاحب ته چې بیمار یمانو معراج ولی صاحب څنګه د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن یو چت خادم دی او صحت خانه دی داغه د دعاګان لپاره خصوصي اپیل تاسو ټول لیدونکو کتونکو ته معراج صاحب له الله تعالی لوی صحت او روغ صورت او روغ صحت ورکی راجون صاحب کم دا میری ملګری دی راجون میری 20 ملکو 10 رئیس خان 10 حبیب داد 30 ماجد 10 جواد 10 نصیب داد 20 جاوید خان 10 عاظم خان 20 سرگند ماما 50 سلمان 5 علم 20 حمید 10 سرتاج 10 مختار خان 30 شعیب 50 اسد خان 300 بامپوخا 50 مشتاق 20 فوشات 100 زینور شاہ 20 اور محمد حسین دا طرفہ 20 عثمان خان دکیل 100 محمد وارث برونائی دارالسلام 100 میاں شیر پتر جایا 10 غفران علی کو جنگ 50 نور الحتی تمبرلو 30 زبیر میری 20 مبارک شاہ باچا میری 30 شاکر زیب کیل 10 محمد رازق 10 افتخار 10 محمد دان کیل 10 لالا کیل 10 فضل الرحمان کیل 10 اختر علی کیل 5 صفت خان کیل 1 سلیمان کو جنگ 20 لاسٹ نمبر 40 کو جنگ 50 اسماعیل کو جنگ 50 لاسٹ نمبر 0786 کو جنگ 50 حسین پنجابی پتر جایا کی طرف سے 10 نسیم انجینئر برونائی دارالسلام 30 بنیر گل باجوڑ 170 سیپور کوڈاٹ 20 نیاز علی کوڈاٹ 10 لیاقت کوڈاٹ 10 امیر نواب خان کوڈاٹ 10 اجمل 20 حامد کوڈاٹ 10 گلزادہ پامول 30 عقل مند سونگ اثار 10 بختی جان سنگ اثار 20 روزی خان 10 نامعلوم 10 ادم اللہ کیل 80 محمد ولی زبیر اور دوست گماس کیل 330 داؤد شاہ اخدر 20 کریم گل اور دوست گوامو سنگ کلنسن 100 محمد روان اور دوست
قوام کلنتن 60, رحیم زادہ 10, محمد کلنتن 30, سجاد خان کلنتن 10, فضل یوسف اور دوست 30, احمد 15, بختی 15, نامعلوم 10, احسان اور دوست کیمرون ہائی لینڈ 60, نصیب زادہ کلنتن 30, معراج کلنتن 30, یا استاد اور دوست کلنتن 70, بس کمل گری سبان علی عزیز تاوا 100, ممتاز 90 کلی دوالہ پر اپیل 40, فاطمہ نواب 50, ظاہر نواب 50, سیانہ ملائشن 50, فضل وکیل باتونیا 100, حافظ صاحب میری 10, اذان سرڈننا سبا 10, شوکت رحمان صاحب لے سیدنگ سرادہ رمباؤنا, شوکت رحمان رمباؤ 30, نامعلوم ما سرماس 30, عمر شاہ جرتی 20, بختی زمین رمباؤ 10, محمد حسین فرشالے 10, طاہر پیڑی 50, نامعلوم خصوصی دعا پر اپیل تنا میرا 40, نامعلوم انڈونیشیا تنا میرا 22, بختی بکانو لسٹ حبیب بکانو 20, کوکا 10, علمزیب 10, صفدر 20, عرفان 20, حضرت بکانو 10, بختی 30, فضل زبان 10, یونس 10, امجد 10, عباد 50, حبیب 10, سکندر جوہر بارو سکندر سے 20, محمد سدیس 10, محمد سعود 10, محمد مصطفیٰ 10, عالم خان 10, اسی کم امیر جان سے فراق برواز طرفہ امیر جان 20, امین اللہ 10, عمر سے 10, نامعلوم 20, محمد علی مشر 20, ناصر خان 30, نامعلوم 5, نامعلوم 50, نامعلوم 20, جان محمد 5, میاں خان 20, جہانگیر 10, نامعلوم 20, نامعلوم 5, گلشاد 10, عمرزادہ 10, نامعلوم 5, ساگر سے بلے سراد سیبونا ساگر ویزا کے لیے خصوصی دعا کی اپیل 20 رنگ ہے, اکرام 10, محمد زادہ 10, 48 36 10, عالمگیر 10, اسماعیل 10, ثناء اللہ 10, مولوی صاحب 10, اور فاروق 10, حمزہ 10, محمد صادق 10, ناصر 10, سید جمیل 20, ظفر 5, اور کشمیری بھائی دے کلنتن 10. خبر کرو سیدھا تا کم ملګرو دنګ سره د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن د فند لپاره پیسې را لګلې دي. هغه فند چې کم د بېوسو د نادارو د یتیمانو بچیانو په سکول باندې د بېوسو خلکو په روزګار سکیم باندې او په هغې خلکو باندې لګېږي کم خلک چې په معاشره کې معذور وي سپین ګیري وي د هغوی د روزګار مسایل وي یا د یتیمانو بچیانو په تعلیم باندې او کمې کونډې خویندې چې سلایي مشین د هغوی زده کړی وي هغوی د سلایي مشین دپاره. مقبضہ جلیانہ سعودی عرب کی 20 ریال کے بیعت سے تھا. ظاہر شاہ سے 25 ریال کی بیعت سے تھا. ابو عبداللہ طرفہ 10 اور شاہد اسلام د طرفہ 20. بیعت چکم عبدالماجد سے طور کری دی شایان سے بشار زہری کے 50 اور فضل بادشاہ سے 10 ریال. بیعت جمیل بھائی چکم پر ریاض سعودی عرب کے اصول کری دی 880 د طرفہ 20 نامعلوم 1 نامعلوم 10 نامعلوم 2 ابو علی 23 اور نامعلوم 2. بیعت طرح سبحان اللہ سے 2500 ریال نامعلومی ملگری اور کری دی بشار جکی. بیان نعیم اللہ سے پشارجے کے 10 صدیق اللہ سے تا پر رسول خیمے کے اور کری دی. بیان نادر خان تا پہنگ کے 10 ریال. سید حمدی سے شیر نواز سے پہنگ کے 5 غنی رحمان پہنگ 5 اور حمید بھائی دا طرفا 10. خامل گرو صاحب اخراغ دا کم وقت چہاری او مسافر انتظار کوي او لسټونه ډیر زیات وو نو کله کوم ملګرو سره مې د علاقې نوم یا په ملیشیا یا په دوبۍ او ځای کې نوی مینشن کړی او یا داسې څه کمې کوزې راغلي وي نو د هغې ستاسو ډېر زیات بخښنه غواړو ځکه چې دا د مازدیګر مونځ هم وشو. مازدیګر مونځ هم لا هم نه دی کړی او ماښام ته ټیم نږدې دی د نومونو ډېر زیاتوالي په وجه باندې وخت زموږ سره ډېر کم دی بیا تیاره کېږي ریکارډینګ هم نه کېږي نو که داسې څه نیمګړتیا راغلي وي نو ستاسو نه به ډېر زیات معذرت خوایو. امید دی چې نوم به نه وي پاتې شوي پیسې به نه وي پاتې شوي خو که داسې د ملیشیا دوبۍ کې مثال د ښار نوم یا د سټیټ نوم یا داسې څه کمې کوزې راغلي وي نو د هغې موږ ستاسو نه معذرت خوایو او اوس انتظار کوئ د هغې وخت د کم وخت چې تاسو انتظار کوئ چې کمې پیسې دی بچان له راغلي دي ټوټل زموږ سره 8,58,013 روپۍ. دین علاوه کم راشن چې تاسو کته شی ملګرو په دې کې وړه دي غوړي دي چاول دي لوبیا دي دالونه دي دا زموږ یو ملګری د علاقې سره د سیمې سره تعلق لري چې هغه د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن دفتر ته راوړي د هغې د طرف هم دا راوړي دي. دین علاوه د اخلاص ته طرفه مونږ د دې بچیانو دپاره د سکول چې کم پیزارونه دي د سکول چې کم بنینونه دي کم یونیفارم دی دا تاسو کتی شئ د دې بچیانو دپاره کپړې پیزار دی خورۍ پکې ځان ته هم اخیستی دی هغه هر څه مو هم دوی ته راوړي دي. او بیا دې علاوه د سعودي عرب نه یو ملګری او سامان یې رالیږلی و چې مور مې پاک رسېدلله په هغې کې سلنډر و په هغې کې یو بورۍ چیني وه په هغې کې کپړې وې په هغې کې پیزارونه و په هغې کې کټونه و په هغې کې بسترې وې نو د دې کور والا د دوی چې کوم ضروریات او د هغه وینا دا وه چې دا مې زموږ د مور چې کوم د کمره کې سم سامان پروت و دا زه ورکوم چې مستحق سړي ته ورسېږي هغه سامان چې څنګه هغه گاډۍ رالیږلی و الله حاضر په صرف ګواه دی چې هغه سامان غونډ مونږ د بچیان له رالیږلی و دوی له م راوړی و هغه ویډیو هم تاسو کتی شئ چې کوم سامان دوی ته میلاو شوی دی کمې پیسې دوی له رالی کمې خوشحالۍ دوی له رالی د دې خپلې خور نه به هم یو څو تپوسونه کوو زمونږ سره اوسئ. خورۍ السلام علیکم. وعلیکم سلام. خورۍ کوم سامان چې راغلی و که نه دا یو ملګري رالیږلی و د سوات نه په سعودي عرب کې و
پاگه کې بوجه چینی وا، پاگه کې ګیس و، سلندر و، پاگه کې کټونه و، بسترې وغیرہ چې څومره سامان هغه ټول تاسو ته میلاو شو؟ میلاو شوی دارې په دې منډو کې د پکې سمبلو پاګیز پخلی کوم. څومره ورسره سوی راحته په کور کې راغلی؟ هر څه چې تاسو دا زموږ دا دغه کړي موږ له هر څوک هر څه وس راکوئ، اول تاسو ورپسې نور خلک راکوئ. ښه دې بچیانو دپاره ملګرو د ګوډیانو فرمایش کړی، بیا د دې بچنګو دپاره د ګړو ویلو ګړی مو ته راوړي دي، ستاسو کپړې پیزار د دې بچیانو د سکول کپړې پیزارونه څه چې دي نو هغه هر څه شوي دي الحمدلله. کومو مسافرو دل دا دومره مرستې راولېږلې، دا دومره خوشحالۍ راولېږلې، دا دومره پیسې راولېږلې، تر کم حده به د هغه مسافر په دعاګانو کې یاد وي. څه وینا به ورته کوې، څه دعا به ورته کوې؟ 5 وخته لمونځ به کومه او دغه دعا وم چې خدای چا راسره ښه کړي، خدای ته ورسره وکړي. خدای موږ ډېر بېوسه یو چې زموږ سره چا امداد او دغه کړو، نو الله دې دې یو فصل ورکړي. او چې چا مرضونه یې الله پاک وخت مازدیګر دی او رب تعالی دې چا مرضونه کړي، خدای دې ولې روغ صورت ورکړي. کاکا ګوډی ته خوشحاله یې؟ دا خو چلیږي هم ته وچلوه که چې ته خوشحاله یې؟ څه ته؟ ګړی ته. نور څه ته؟ مسافر سره غلی هغې ته. مسافر ته به دعا کوئ؟ څه دعا به کوئ؟ الله دې وبخښي، الله یې خوشحاله وي، الله دې ولې ډېر خوشحالۍ ورکړي. چې ته خوشحاله یې؟ څه ته؟ دې ګړو ته پیزارونو ته هر سره اوس خرڅه ډېر تېر دي که نه؟ خوشحاله یې مسافر ته دعا کوئ؟ څه دعا کوئ؟ خدای دې روغ لري، چې چا بیماریان یې هر سره یې خدای دې جوړ کړي. ملګرو په دې کې د میدان سیمې سره تعلق لرونکي زنګ جمعه خان صاحب ته ملګري پیسې ورکړې وې چې 2 کیلو غوښه به هم خصوصي وړی، نو هغه هم تاسو کتی شئ، هغه هم نه دی ورکړي. ښه ملګرو په دې کې د څه ملګرو وینا وه، فرمایش یې دا و چې د بچیانو دپاره خپل طرفه پیسې هم رالېږلي وي، د دې ګړی د دې ګوډیانې د دې دپاره که ملګري د غوښې ډیمانډ و، د دې کپړې پیزارونه الحمدلله هر څه دغه شو، چې دا به تاسو په خپلو کې تقسیم کوئ دا پیسې. صحیح ده؟ د دې ماشومان دپاره د هغې مسافر رالېږلي هغوی په ډېر ډېر دعا کې یاد ساته. صحیح ده؟ صحیح ده. خو دعاګانې به ورته کوئ؟ څونه دعا به هغه مسافر ته کوئ؟ او دوا به ورته کوم، هر ټایم به لاس چې ګوته هم ټکېږي دوا به ورته کوم. ښه ملګرو دا پروګرام د یتیم اواز د دینځای شوي کلي نه د سانلارو د کور بچیانو نه، هغوی په مخونو به تاسو خندا کتلې وي، تاسو به خوشحالۍ کتلې وي، کومه پیسې چې مسافر راغلي دي ډېرې زیاتې خوشحالۍ ورله لېږلې دي. او څنګه چې د دې کور سره د نورو خویندو سره د نورو بچیانو سره تاسو د همیش په شان ډېرې زیاتې مرستې رالېږئ، نو سبا ماښام زمونږ یو داسې دردېدلی داستان را روان دی د ډېري جولګرام نه. دا د مجبوریانو خبرې دي، مجبوریانې بېچاره چې جواره لار ورته وښیو. ژوند ولې دومره سخت دی بچو زما او ستا د یتیم بچي دپاره؟ څو 3 اختره تېر شوه، پیزار مې نه جاست. ملګرو هغه یو شان یې زموږ بل شان یې، اوسونه چې ما بنې نوړی هغه سم بدل ښکاري. چې په هغې کې زمونږ هغه بچی کومه چې په 14 کې یو بچی زمونږ سبق وایي، زمونږ هغه خور یو په 9 کې وایي، د هغوی وینا څه ده 40-45 منټ پیاده مزل کوي، که باران وي که ګرمي وي که یخني وي، هغه لارې به وهي او ډېر په سختو سره هغه سکول ته ځان رسوي. د پلار سوری په سر نشته، ژوند ډېر زیات د سختو سره دی، په ژوند کې ډېرې زیات دردونه دي. امید دی چې تاسو به د دې خپلو خویندو سره د دې بچیانو سره هم ډېرې زیاتې مرستې کوئ انشاءالله. د دوی دا تعلیم به هم مونږ جاري ساتو، د دوی ژوند ته به د دوی کور ته به هر هغه خوشحالۍ ورکوو کمې چې د یتیم اواز پروګرام په لار مونږ نورو خلکو ته ورکړي وي. نو دا خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ. د کیمرامین عبید جان سره الیاس سارل ورکوي اجازت. دلیو الله په امان. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.